دك يامت ورزي دراتلو دي انتظار نمخي دك يامت ورزي دراتلو دي انتظار نمخي پجون ستومانا شما وس خوشالي خوان نراكي زمكا من نماني دا زمكا خلق من خم نماني خبال جلاس را بلدي ما وس نگو نيگم خبالي بلدی ما اوس نه ګوګنیږم د بدو ورځو لږو تندو نه اوس نه یېرېږم اوس د دې خار په رنګینو کې مزه پاتې اوس د دې خار په رنګینو کې مزه پاتې ده نه اوس د دې خار په سړکونو مې خپې خم نه سوځي اوس د دې خار د خلکو بدې ردې په ما خم نه لګي د دې کنځلو سره ځان مې بلد کړی دی نو اوس د دې خار د خر موټر شیشه په شوق پاکوم اوس د دې خار د خر موټر شیشه په شوق پاکوم چې چوک کې سر باده شي بله زه په منډه لاړ شم په یو لازه کې د موټر شیشه بیا پاکه کړم او خان په نیمه نیم کښو شیشه کې لاس را وباسي تصور سي او خان په نیمه نیم کښو شیشه کې لاس را وباسي د داسې لور ته نه په شوق والم خوشحاله شم او بیا په منډه باندې بل موټر ته ځان ورسو او بیا سالار سے بیا په منډه بل موټر ته ځان ورسوم داسې یو ورځ به خوم په دغه چوک کې اشاره سره شوه ما منډه کړله یو تور موټر له مې شیشه پاکه کړه او سمدستي زه بیا ډریور له راغلم یو تور موټر له مې شیشه پاکه کړه او سمدستي زه بیا ډریور له راغلم بسین صاحب د رستنی دروسنی سیټ شیشه ښکته کړی یو ښکلی ماشوم د هغه لاس کې ایسکریم ما ته ونیولو ما ایسکریم پسې موټر د لاس سره ښکته کړلو په یو لازه کې ډریور پورته کړه شیشه د موټر زما لاس وختو شیشه کې زه په چغو شوم دغه سخت اشاره خلاصه شوه موټر روان شو دغه سخت اشاره خلاصه شوه موټر روان شو زه یې په ځان پسې راښکم تر ډېرې نمی چا چغی اوریدی نمی چا ویر اوریدو چه موٹر ود ری دو پاچ سے وقت جی چه موٹر ود ری دو یخ پا می چورا وا خلقو را خلاص کلبا سمدس یا پا پوٹ پاس وا چولم دا دی موٹر نیو مضبوط سڑی رخ کتش ولو ما تا پا بدو ردو سر شو پا کل زرش ولو چه اسکری پسی دی زان ملکو دا خودی ظالمان سترګې دې ته خدای کا په خاورو مول شي په خیراتونو باندې مول نه شو سوالونو باندې موټر ته وختو زیرا وارسه پروخم موټر ته وختو زیرا وارسه پروخم ولې چې زه محبوب ماشوم په پټ پاسې لوی یم زه په پستو بسترونه زه په سوالونو لوی یم ما د خانانو د موټرې چیښې ښې پاکې کړې زه به پټ پاس باندې بې وسه نه وارسه پروت یم اوس خیرات غواړم کنډم یم تر اوسه پورې د قیامت ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې په جوړ ستومانه یم اوس خوشحالي خوند نه راکوي په جوړ ستومانه یم اوس خوشحالي خوند نه تکلیفونو دې منزل ته رسېدلی کاروان په تکلیفونو دې منزل ته رسېدلی کاروان د احمدشاه او باچا خان بابا ښاغلی کاروان خدایه مننه خدایه د هر قسمه نظر نه په امان وساتي شي د نظر به لر او بر سره یو شوی کاروان ډېره مننه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتهو د ستاسو ډېره زیاته مننه کوم کوم نوال چې راغلی د دې ډېره مننه کوم او ټولو شاعرانو ډېره مننه کوم چې زما په دې وړه خوله باندې رالو بیا مشران ناست یا باسین صاحب دې زمیر بای دي نو دوی په مخکې شعر ویل مناسب دی خو کوشش به کوم او بیا د سالار صاحب ډېره مننه کوم چې زه په خپل چینلو په خپل شیشه باندې راوستم نو ډېره مننه کوم غزل دی چې ولي د فکر شو بدل پښتونه ولي د فکر شو بدل پښتونه اغیار جو کړی درته چل پښتونه خر یو مننه خر یو بچی دې د شتګرد د یادوي تر پورې خان دي مکمل پښتونه او دا ته چې درومې د پردو په لارو سالار صاحب دا ته چې درومې د پردو په لارو ښکاري چې سم شولې پاګل پښتونه او باسین صاحب راشه
بس ملار زانو پی جنا در سو بناسی پا مورچل پختونا راشا راشا بس ملار زانو پی جنا در سو بناسی پا مورچل پختونا او تر یوشت می صده او رسیدی زمیر وی تر یوشت می صده او رسیدی زاز دی کم ده ده نوبل پختونا تل باچا خان بابا بخوب کی رازی کوی خمیش ده ده کنزل پختونا تل باچا خان بابا په خوب کې راځي کوي خمیش درته کنزل پختونه او خلکو سپوږمۍ ته سفرونه کوي خلک سپوږمۍ ته سفرونه کوي تاله د کټ نه درځي چل پختونه او د بېوسۍ اوښکې مې راشي په مخ د بېوسۍ اوښکې مې راشي په مخ محبوب چې ووینم ستا حل پختونه